د تحریک انصاف زما دا بیانونه ټول اوري، ما سره د ټولو مینه ده. زه له دې نورو په شان ستغنی یم، زما ټول دوستان یې، ټول مې بچی یې، ټول مې رونه یې، هرې پاټۍ سره چې تعلق یې. خو دا اوټ درنه زه کتاب له غواړم، مینت درته کوم، سوال درته کوم، او مقصد مې دغه دی چې دا رور، دا کشر، دا بچی چې د تاسو له څومره قربانۍ ورکړې په دې کوڅو کې، په غم خادی کې، په تاڼه تحصیل کې، د خوړس تړی شو، لیس تړی شو. نو تاسو نه دا اوټ د ده دپاره غواړم، د دې رور دپاره غواړم، او ده ته به ستاسو مخکې اوس زه ویم، ستاسو مخکې چې د باطل به ماله په اسمبلۍ کې مقابله کې، او د حق اواز به راله بلندی، او دا یو وعده ته علم. زنده آباد، زنده آباد، زنده آباد. اسم پاس دی انشاءالله، دې کې شک نشته. او دا هم وره، زه په دې غونډه صوبه کې ګرځېدلیم، ښه په غونډه صوبه کې زه ګرځېدلیم، او ډېرو خلکو ډېر بیانونه مې وکړل په دې غونډه صوبه کې کی پی کی کې. راتلونکې د 8 تاریخ نه پس په صوبه خیبر پختونخوا کې وزیر اعلی به د برګ جنډی وکړي انشاءالله.